د څالورو خويندو یکی یو یتیم رور او د دوه مایندو یکی یو یتیم زوای عبد الله را سره عبد الله څنګه شو وس خیر ته خو وس شه دا وخښته غنه ته خو وا د 100 روپے باندې شل روپے باندې دا حال تر کا چاړم سره خښته وا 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 دا بخرو دا پورې ونس ان تر را تیرسا ته عبد الله باندې کیمرا ونس تروره چه پوخشته؟ دورانگ لچه بچی هم پی واخسته و لگه بوری هم پی واخسته و لگ لخشای هم بس پی واخست و بچی همو نوزه سخته کجایم بس آقا تا دعا که واخ بای خلوی اول تا تن کو نور رو تاییم کو نو الان کم یا که و الان خرم خرم مکن و الان خیر در تا پی خویده دو دون من و هر قدم در تا خیر شد و الان نیکا مل از باید لخیر دل دیر که و او د ژوند یا بل میاش پوره شو ګوره دا ورځ شپش تیرگی کنه د موږ زندگی ختمگی بل میاش پوره شو نو چې میاش پوره شو عبد الله میاش ته تنخوا وزي پر اغلی ټول نه اول دا 15000 روپۍ موږ خوګه خېل یو ځوان دی الحمدلله دا سپانسر کړای دا 15000 روپۍ عبد الله واخله بچي غنای بم بیره باندې خو ونه سه پنځلس دا او پنج او چې او سات او اټ او نو او دا شو دس په جرمني کې مونږ یو پیردای دی تروپر دی هغه یاسین په لاس دی بچی ته لس زره لګلي نو دا هم لس زره واخله 15000 شوې مړه دا خو مالداره شوې که نه څه به پکړې ته څه واخلې توڑا واخلی وای توڑا خو پدری زرا شو په نور بد شکلی بوره واخلی زبردست او اسکول خبره می ملا کړي خطا داخله او مسکول کې ها ای تر ری پس 15000 روپۍ دی یو جرمنی نمونګه پیردای رور دی هغه یو خوګه خیر شینواره دواړو ته دعا وکړه نه خلایم د ډېر مندونه بچو پورې کولم کندو سره ما کولم هرې بلا و جپانه په خپل ایمان کې وساته الله خیر درته پېښه تاسو ته یم الله خیر کړي وغو ته یم الله خیر کړي چې څوک یې خوشحاله ورګه عبدالله دلته ورګه تانه دا ګنای خورمه مینهوالو دا نیکی خیلو علاقه د لواړګي او دلته دا یتیم وسی الحمدلله مونږ پایله ځل رپورټ کړو بیا سپانسر شو او چې کله سپانسرشپ وشي زه ډېر خوشحال شم بس میاشتې میاشتې تاسو ما ګورئ دلته راځم او خپل امانت او حق ورته رارسوم همدا په دې دنیا کې هم په کار راځي او آخرت کې هم په کار راځي او غږ کوم راځئ چې مرستیال شو د غریبو راځئ چې مرستیال شو د یتیمو راځئ چې مرستیال شو د کونډو او دغه کونډو دعا تاسو اورئ موینئ او یقین وکړئ چې دا کم کسان سپانسر کوي دا موږ خوګه خېل ځوان او دا جرمني تروپر خدای پاک دې کله هم نه خرابوي چې هر شرطه یې خاد وسی آباد وسی الله په امان.